Push Palicia. د وزیرانه د تنخانه لی د وزیران د تنخانه نه لی د ایم پی اګان د تنخانه نه لی کور د کینی کینی شي د مرز ختم شي زمونږ مستقبل زمونږ بچی دوی تبو برباد کړه د دین پس مخ کی هم لکه شپک میشت ول خراب کړي اوس هم ول خراب کړي مونږ به دا سټوډنټ سم راو باسو مونږ به ټیچر سم راو باسو مونږ به پیرنټس ته اپیل کوو بسم اللہ الرحمن الرحیم صابر صاحب تاسو ډیرا مهرباني ډیرا شکریہ نن چې دا کم تاسو زمونږ دا علامتی احتجاج لري دو دا د اغه رومبه سٹیپ ته کم چې پرونو حکومت په لک پتا دی باندې کوم فیصله کړی دا او سکونه بند کړی دي په کار خدا دا چې د پرایویټ سیکٹر چې دی دا 50% ایجوکیشن چې دا دوی ورکی او 51% زموږ سره امپلایز دي او دا مین سٹیک ہولڈر دی په کار دا وا چې د سرکاري افسرانو سره ایجوکیشن افسرانو سره سره زمونږ د دې سټیک هولډر نیم کسان اغستې وي چې زمونږ مسلې هغوی اورېدلې وي د هغې په رڼا کې فیصلې کړې وي داسې په تادې باندې فیصله کول دا خو ډېر مطلب دار چې په دې باندې مونږ دا نن آغاز وکړو ان شاء الله تعالی دی وي مونږ چونکې تعلیم یافته طبقه یو نو مونږ ته سره دا احتجاجونه خوند نه کړي تاسو ته په خپله پته را چې دې خوا ګورې نو غټې غټې جلسې کېږي ابلو د پی ڈی ایم جلسه وشوه ابلو د جماعت اسلامي جلسه داسې عمران خان په خپله بګراسي ګرونډ کې جلسه کړې ده دلته آیا ای سو پیز نه خوريږي دغه ساسو دې گاډو ته وګوره ریل گاډو ته وګوره بس دې بس ټاپونو ته وګوره دې بازارونو ته وګوره د خپې د کې خودو زهني نو آیا ای سو پیز دغه ته نه فالو کیږي هم دغه خلک چې دا بازار ته راځي په دې گاډي کې زی په دې مختلف زینو ته زینو واپس چې کور ته لاړ شي نو آیا غوي که فرض کړه کورونا یو وایرس ته ناغه دې کور ته نشي شفټ کولې زمونږ د احتجاج په دې وجه دي چې مونږ دا وینټر زون دې وینټر زون د تیرشوي تاسو ته پته راځي دلته کې په جنوري کې په دیسمبر په اند کې په دې کې ووري وريږي بیا خو زمونږ بعض اسکول نشي لکه کالام کې دام زمونږ په وینټر زون کې دي د دیر ځالا کې د کوستان علا کې نو آیا بیا به زمونږ کفرس کدوی و چې مونږ برست به جنوري کې به مونږ غو کلاسونه به تاسو ته سٹارټ کو نو آیا الته کې دا ممکن دي آیا دا کورس به مکمل شي نو دما په خیال خو د دوی دا یو کال دا یو کال چې دا خو د دې څنګه چې کم دین دا ته نه ډیلیټ کړي دي ختم کړي دي دما په خیال په ملک کې بیروزګاری زیاته را او د دوی دا خیال دی چې دا چې کال په کال دا خلک راوځین دا خو بیروزګاری نور سیوا کیږي دوی په دنیا تخي چې کفرس کدا یو سیشن یو بیچ دار اونوزی مونږ به جره بیروزګاری باندې مونږ قابو مونږ لري حالان کې دا بدې شي نه ځکه چې په زرګاو هر کال ډاکټران دا کیږي دا زه ګوره د ایټا غا ټیسټ چې کوم دی سو پیرې کینسل شو سی بیا دی اتوار ورځ ورکړی دا دا سه مختلف چې کوم دی پروفیشنل او دا امتحان دا کینسل دي نو چې دا بیجونه نه راوځي نو ظاهر خبره ده چې خلک په د یونیورسيټونو د کالجونو نه دینه نه راوځي نو حکومت په دنیا ته شو چې موږ په بیروزګاره باندې قابو مونږه حالانکه خلک یې بیروزګار کړو تقریبا 1.5 لک زمونږ په دې صوبه کې کم دینو په دې پرایویټ سیکٹر سره ډېر کوه بيست دي او د دې نه علاوه ګارډ والا رشکو والا مطلب دا رې چې دا څو کوری چې خرڅې څو دا مختلف خلک چې کم دي ازمو سر وابسته دا غي ټول روزګار چې کم دي هغه دوی ختم کو او دې په لا مهنګای چې کم دا د اسمان سره خبر کی تاسو ته بخبره پته آیا تاسو بخبله معنی به حیثیت د یو دغه چې کم دي یو خاص سټیزن بخبله سوچو کی چې آیا دا فیصله دوی ټیک کړی دا موږ منو که فرض ک بیماری بیا د هر څه بند کی د عمران خان دیم تنخان علي د وزیر اعلی دیم تنخان علي د وزیران دیم تنخان علي دا ایم پی اګان دیم تنخان علي کور دي کینی کینی شي دا مرز ختم شي کوم راز وی خو لکه دا غنی او صرف په سکولونو کې نو دا خوره د افسوس خبره ده چې صرف دا دغه چې کوم دینو دا مرز صرف په سکولونو کې دی یا په کالجونو کې دی موږ ته دا فیصله هرگز منظور نه ده نور خو چې بره زمونږه قیادت
عدالت څه فیصله وکړه مونږ په هغې باندې لبیک وایو مونږ مخکې مطلب احتجاجونه هم کړي دي مونږ نه د جیل نه یېرېږو مونږ د هیڅ نه یېرېږو مونږ که حق غواړو صرف د خپل فیس لپاره نه د دې ماشوم چې دا کوم وخت ضایع کېږي دا وخت چې کوم دی دا سړي انتظار نه کوي دا روان دی نو مونږ وایو چې مونږ دا وخت چې دی دا به قابو کړو بسم الله الرحمن الرحیم نن زمونږ د ملاکنډ ډیویژن په سطح باندې بډخیل په مقام باندې یو ټوکن احتجاج وشو او زمونږ دا مطالبه ده چې په دې وینټر زون باندې مخکې هم ډیر غټ د ماشومانو تعلیمي هرڅ شوی دی او ډیر زیات وخت ضایع شوی دی لہذا حکومت دې پر خپل فیصله باندې نظرثانی وکړي او د ماشومانو نور تعلیمي وخت نه ضایع کړي او کم از کم زمونږ وینټر زون خو زمونږ چټیا نه رانیز دي 23 دسمبر باندې چټیا نه کیږي او کم از کم د 23 دسمبر پورې خو زمونږ لا ټایم راکی چې موږ د خپل تعلیمي سلسله برقرار وساتو او کفرس کا حکومت داسې هټ درمی کوي او دا خپل فیصله واپس نه اخلي نو بیا زمونږ سره هر قسم لار آزاد ده موږ به د احتجاج لار هم اپناو موږ به سټوډنټس موږ سره هم براوزي موږ سره ټیچرز هم دي او موږ سره پیرنټس هم په دې کې موږ ځان سره ملګري کړی دي هغوی په دې باندې مطمئن دي چې زمونږ بچي د کورونو په نسبت باندې د بازار په نسبت باندې په سکول کې محفوظ دي هلته په ایسو پیس باندې عمل کیږي لہذا هغوی هم دا فیصله منلو ته تیار نه دي او موږ پخپله کوشش دا دی چې ان شاء الله بھرپور احتجاج به کوو او خپل سکولونه به کولاو ساتو او د حکومت دی فیصله منلو ته تیار نه یو صابر اجازي صاحب زه خو ولستا سو ډیر زیاته شکریا دا کومه او تاسو ته پته دي زه خو بنیادی تور یو سوشل ورکر یم د نننې احتجاج چې دا د تعلیمي ادارو د بندیدو په اړه کې مونږه د نننې احتجاج چې د ټوکن احتجاج او د ټول سکولونو چې کم پرنسپلان ناغلیو د دې مطلب دا دی چې په هر سکول کې کپرس کا زر تعداد دی 2000 تعداد دی نو د دوی والدین او د دوی سټوډنټان د دوی په شا باندې ولاړو زغه په خپل باندې زما خپل ذهن کې خدای دې چې ټیک ټاک کرونا بیماری شته دا ماته هم شوی د خپل باندې او زه الحمدلله هغه نه صحت یاب شوم خو د ګورنمنت چې دا کوم پالیسی د نزو دیتا پولیټیکل کرونا وېما پولیټیکل کرونا وته په دې بنیاد باندې زه دا ویم چې زویم چې بازارونه کولاو دي میلې کولاو دي دکانونه کولاو دي دغه شان د نور خلکو چې دنو سو د یو بل سره میل میلاب دا کولاو دي نو چې هغه هم کولاو دي نو د سکولونو د بندیدو سره ټوک نه جوړیږي او زما په ذهن کې خدا خبر زه خو چونکی لکه د یو عام ورکر په حیثیت باندې د امجدلی شاه صاحب په قیادت کې په دې احتجاج کې شریکو ما خو زما خپل تجویز دا دی زویم چې سیاسي مسلې دا په سیاست باندې حل کیږي زما ټول سکولونو ته او د دې پن والا پی ایس ایم ای والا کم قیادت چې د پرایویټ ایجوکیشن نت ورک قیادت چي دي هغه ته زما د درخواست چې تاسو دا څه کارو کې چې د پولیټیکل مسله د پولیټیکل کرونا ده او کله چې لکه د وینم د پر انټی وینمي نو د دې پسې تاسو پولیټیکل خلک راو باسي بالکل د ټول پاکستان چې کم آل پارټیز پولیټیکل خلک دي نو هغه خلک ورپسې راځتل په کار دی او دا غي سر په دې باندې سلا کول غوړي چې دا زمونږ مستقبل زمونږ بچی دوی تبو برباد کړه د دې نه پس مخ کې هم لکه شپږ میاشتې ولا خراب کړي اوس هم ولا خراب کړي زما خیال دا دی چې پرس ک دوی د کرونا د سمره ټیسټونه شوی او دوی د ریشو روباسي نو 1% چې دا به تعلیمي دارو سره تعلق ساتي 99% چې دا د نورو شوبو سره تعلق ساتي نو چې 1% دی د 1% په بنیاد باندې تاسو تعلیمي ادارې بندوي مونږ د دې بالکل مزمت کوو احتجاج هم پکاو او په احتجاج کې تر د اخیره حد پورې تلو ته هم تیار یو بسم الله الرحمن الرحیم نن مونږ د احتجاج ټوکن احتجاج او د مونږ له حکومت له خبرداري ورکو چې وای د قوم د دې مستقبل سره لوبې مکوې دا بچی چی دی دا د دې قوم مستقبل دی او بیا دا چې تاسو د دې بار بار دا ادارې بندوي د دوی د تعلیم د لارې بندوي نو دا قوم جهالت تیرو ته تاسو غورځوي او دا قوم د مستقبل سره لوبې کوي نو دا مکوې مهرباني وکړي او دا سلسله بند کوي او نور زینو کې تاسو سره بلا ریسورسز دي هغه موبیلایز کوي د خپل ملک د دغه لپاره د معیشت د خکولو لپاره یا د فندز غستو لپاره نو په دې پرایویټ ادارو باندې خاص کر بیا دا ډېر لوی ظلم وي او دا په دې قوم باندې هم ظلمي کوي تاسو دا فیصله ریوایز نه کوي دا ریویو نه کوي او که تاسو دا ریویو نه کړه دا فیصله نو موږ به احتجاج کوو بھرپور احتجاج وکړو موږ به دا سټوډنټس هم راوباسو موږ به ټیچرز هم راوباسو بس مونږ به پیرنټس ته اپیل کوو چې دا یو سازش دی او د دې سازش مخنیوي به مونږ کوو په هر قیمت باندې چې او دا مونږ نور نشو برداشت کولای مخکې چې شوی دي هغه سم شوی دي نور چې کم دی دا لوبه او دا گیم دا ختمول پکار دی